یوې ښځې به چې خپل خاوند له دوکه ورکوله، د نیمې شپې به یې دغه کارونه کول چې د خاوند د بیډ نه به پاڅېدله، د کمرې نه به بهر ووتله او په ګینټو ګینټو به دغه ښځه بهر ناسته وه او خاوند ته د دغه کارونو خبر نه و. یوه شپه چې پې خاوند راپاڅېدلو او په کمره کې ګوري چې ښځه یې نشته دی، نو دغه سړی ورپسې خم بهر وروتلو چې دغه ښځې بهر خم نه وه، نو ډېر زیات پریشانه شو او واپس خپلې کمرې ته راغی. څو شپې د خپلې ښځې دغه څوکۍ وکړله، ښځه به یې د نیمې شپې راپاڅېدله، کمرې نه به بهر ووتله او په ګینټو ګینټو به بهر وه. خاوند یې پې شکي شو چې زما ښځه د نیمې شپې نورو سړو سره ملاویږي او دغه غلط کارونه کوي. ډېر زیات پریشانه و. نو یوه شپه یې خاوند داسې کار وکړو چې ځان ته یې موبایل په ټیم کو. کله چې نیمه شپه شوله او ښځه یې راپاڅېدله، نو دغه خاوند یې خم ورسره په هغه ټیم راپاڅېدو، خو د وده کېدو اکټینګ یې وکړو. کله چې ښځه د کمرې نه بهر ووتله، دا خم ورپسې لږ ساعت پس بهر ووتلو. دغه خاوند یې وکتل چې ښځې جینماز راواغېستلو او د کور په یو سایډ کې جینماز واچولو او الله تعالی ته په مانځه ودرېدله. دغه خاوند یې خم ورته ولاړو، ښځې سلام واړو او د خپل خاوند د خپل بچو دپاره د الله تعالی نه سوالونه کول. خاوند چې دا هر څه سې کړل، نو زر یې الله تعالی ته توبه ویستله، ځکه چې په خپله ښځه باندې غلط ګماني کړې وه، غلط سوچ یې کړی و او د خپلې ښځې نه یې معافي خم وغوښتله. نو دغه یو کار چې ښځې به یې پټ کولو، د نیمې شپې به الله تعالی ته ودرېدله او خپل کور دپاره او خپل بچو دپاره یې د الله تعالی نه سوالونه کول. نو کتونکو، داسې ښځه چې د چا خم وي، هغه ډېر بختور انسان وي او ټول ژوند یې داسې ښځې سره ډېر په مینه محبت سره تېرېږي. د دې واقعې نه موږ دا سبق اخیستلی شو چې کله خم په چا باندې بدګماني او غلط الزام مه لګوئ چې په خپلو سترګو م نه وي لیدلی.